د مینې زور دی چې په خپل پښتو سر ورکوي په ټول جهان کله د خپل وطن کمر ورکوي پښتون زړګی د پښتونه بیلیدلی نشي پښتو دپاره ستوری سور ورته ټټر ورکوي د غونډې په دې شیبو کې بلنه ورکوم د خاص کونړ د شاعرانه سیمې نه راغلي ځوان او تنکي لیکوال رضوان الله شپون ته چې راشي او خپله مقاله د غونډې ګډونوالو ته واوړئ. رضوان الله شپون: د بخونکي خدای په سپېڅلي نامه، خدمت دې څومره په ما پور دی چې ژوند پرې در کړم نو به څومره باقي شمه. نن مونږ د هغه چا په اړه خبرې کوو څوک چې سیاستمدار و، څوک چې شاعر او لیکوال و، هغه څوک چې ژورنالیست و. ډاکټر کبیر ستوری ادم ستوری د 1401 هجري لمریز کال د وري په 18مه د خاص کونړ د تنر په کلي کې د مرحوم لال محمد خان په کور کې نړۍ ته سترګې پرانیستې. ستوری په هټ پښتون په ټبر مرداد خیل یوسف زی د لومړنۍ زده کړې د خاص کونړ په لومړني ښوونځي او د کابل د رحمان بابا په لیسه کې سرته رسولي دي. د افغانستان حکومت ستوری جرمني ته ولیږه. د جرمني د فرانکفورت، ماربورګ او کولن په پوهنتونونو کې د ساپوهنې یا سایکولوژۍ په څانګه کې خپلې لوړې زده کړې د دکتورا تر کچې بشپړې کړې. په 1950 میلادي کال د کرنې د ساپوهنې د نړیوالې ټولنې غړی وټاکل شو. ستوری د یو ملي احساس له مخې په المان کې د میشتو پښتنو ورونو د یووالي او یو موټی کېدو په خاطر د پښتون سوشل ډیموکرات پارټۍ تاسیس کړه. ارواښاد ستوری سربیره پر دې چې لیکوال، شاعر او ژورنالیستو د سیاست په ډګر کې هم یو پیژندل شوې څېره وه، اوس به د ارواښاد ستوری د ادب ګلبڼ ته سر ورښکاره کړو. مبالغه به مونږ وکړي که ووایو چې ستوری سوچه پښتون شاعر دی، ځکه د ستوری هر شعر د پښتو او پښتونولۍ په رنګ کې رنګ دی. د ستوری د شعر څخه د خوږې پښتو خوږ بوی راځي. د شاعرۍ یو ښه خاصیت یې رواني او سلاست دی. ستوری په پښتو بین ستوری د پښتون مجنون او پښتو د ستوری لیلا وه. ستوری د پښتو ژبې سره دومره پاکه سپېڅلې او فطري مینه لرله چې سر یې ورکوو پښتو یې نه ورکوله. پښتو یې پت ګڼله، ځکه خو یې ویل سا مې واخله خو پښتو رانه وانخلي، زه پښتون یم په پښتو باندې پتبن یم، او که زما ستوری په قبر چیرته راغلی په پښتو راته دعا کړه پرې مین یم. او یا دا چې زه پښتون یم پښتني زما جهان دی، سر و مال مې د پښتو ځینې قربان دی، او په پښتو باندې ژوندی په پښتو پایم، پښتو ننګ پښتو غیرت پښتو ایمان دی. کله چې پښتون ته د یووالي خپلواکۍ او ورورولۍ غږ کوي د شعر په هنري ژبه ورته وایي: پاڅېږه پښتونه نن د قام او قاموالۍ وخت دی، پرېږده تربګنۍ د اتفاق او ورورولۍ وخت دی، وګوره قامونه د دنیا ته چې آزاد شلو واقع خپل را خپل کړلو په خپل وطن کې خاد شلو. ستوری ته له هر څیز څخه ښکلي خپل قام او پښتونخوا ډېره خوښه ده، ځکه خو یې دغې مینې په شعر هم اغېز پاشلې، دغه مینه یې په شعر کې هم رانغاړلې ده. که د چا دا او د چا دا خوښه ده، زما د خپل قام ارتقا خوښه ده. که څوک یورپ کې په بنګلو کې خوښ وي، د ستوري خپله پښتونخوا خوښه ده. او د شعر په هنري الفاظو کې پښتنو ته ډاډ ورکوي چې یوه ورځ به پښتانه د یووالي او وحدت په ټغر کښېني او پښتون به په خپل کور کې واکمن شي. ذهنونه اوښتري، د حالاتو رنګ بدلېږي، څه نوی شان خوځښ دی، غیرتونه راویښېږي، د ژوند د بې وسۍ تورې تیارې په ورکېدو دي. پښتون په یو مرکز د قاموالۍ باندې ټولېږي، او دا ستوری د اسمان ورته رڼا کوي ولاړ دی. نقشه کې د نړۍ د پښتونخوا نوم لیکل کېږي. یو شاعر وایي چې طبیب د خپلې ژبې وي حبیب شي، خو له مرګه وروسته هر چا ته قریب شي. ستوری خو په رښتیا هم چې طبیب و، په رښتیا چې له مرګه وروسته هر چا ته قریب شو. ستوری د هر ناروغ پښتون لپاره شعري نسخه ولیکله، د هر چا د مرض درمل یې په شعر کې ورکول. ستوری د سیاسي او ادبي کارونو تر څنګ خپلې ژورنالیستیکي چارې د المان غږ رادیو کې د پښتو څانګه کې د ویان په ډول پر مخ بیولې. ستوری د 1415 کال چې د حمل د 15مې او د 2006 میلادي کال د اپریل د 4مې او د ګل د ورځې سره سمون خوري، د سهار په 5 بجو د زړه د ناروغۍ له امله د ژوند له کاروانه بېل او د ابد غیږ ته پناه یووړه. سکروټه چې د ستوري شعري ټولګه ده، تل به ځلېږي، خوږې مصرۍ به یې هېڅکله ترخې نه شي، او ژوندي خیالونه به یې تل ژوندي وي، او د قلم توره به یې تل تېره وي. ارواښاد ستوری پښتو ادب ته 14 چاپ او ناچاپ اثار دی، او تلپاتې یادګار په ډول پرېښودل. مننه.